ملک عبدالستار خان ظفر ٹاؤن میرانشاہ دے کیرے صدر یا دا خبر کہا کہ میر دے سلے کولینا ابودی پا ظفر ٹاؤن پا سیٹی علاقہ شے و ایسا راسا میشتا جی قیمت و خپل حق ندا ملو شوائی میر دا ریکویسٹ تا جی میشتا اللہ خپل زیب بند جی قیم کرینا دے میر قیم ہم زکا دو آدھا میشتا ملو شی پا کئی جی ایسانگا ایلی تا دے میر زکا بنجر برتا دو آدھا میشتا خپلا حوالا شی د ټولې میرلی تحصیل واپسی شوی دو صرف د درویستو د شنه پون دغه واپسی نه دو شوی ټوکن یا د رمضان نه مخته میشترو کړی دی میژ و خالته خو هغه ټوکن باندې یا عمل نه دی شوی لکه د ظفر ټاؤن ولا چې کیم کرینا ړنګ دی و هغه ته د خپل معاوضه ورکو خپل کرینا شد د عبود کو درویستو ولا او د شنه پون ولا چې کیم کرینا ړنګ دی هغه معاوضه دا ورکو او خپل کرینه ته دا واپس کو ټوکن یې لکه شپږ اووه میاشتې کې یا اووه میاشتې مخ شروع کړي دي او د تللې انتظام لکه د میز د تللې انتظام نشته او متبادل هم ځکه نشته میز لکه مثال د غزه پر ټاون شابود بي خو یې په ځنه د مارکیټینه جوړ کړل ځنه د غاز پراته دوه هغه پراته دی پوره خو چې میز نه خلک وغوړي ویر شي هغه یا بود شي او کیمه په بلډنګي نه په جوړ کړل هر سړی ته د خپل حق ورا سیدانا چې دای د میز په بلډنګې یا په دکانې بندې د نیرې خلکې سره راغیږي بل چا تارنا ورکوي دا ظلم دا اداره میز سره نه کو.